چاوی یو پیر مون توی چا تبلیغ کار دا علماء کار دے نو دے غلط ہے لرا تبلیغ کے دو قسم ہے یو خباری کے مسئلے اختلافی اگا خدا علمانو کار دے او یو سرگند خبر رازال کا منس کوا دا ختم کولش زم کولش زکاة ور کوا حج کوا نو دا تبلیغ ہر مسلمان بکے او ہر مسلمان ما دے دا دعوت دا فرض و فرض دے سوک ناستی من نکی تورت وی رازی رونو منزک او باری کے مسئلے او اختلافی او دا اگا خود دا علمانو کار دے خدا رسلی کار نمی خو موجودہ تبلیغ ڈیلوی کار کر او خلقو کی پویا پیدا کر شکر دے آمون ورطا دعا گانے کم چو سوک دا جمعی تیاری کئی واقع کی وفات چی او دا منزن پس وفات کی دول اعتبار دے خا خا خی دول اعتبار ندے چی کم وقت سڑی سوزی او دے دا جمعی شپی او دا روزی کی راگ خیر دے که دفن رستو شی دا جمعی شپر شروع کی گی دا زیارت دا دا جمعرات دروازی دا نور ڈوبے دو نا دا جمعی دروازی نور ڈوبے دو پور دیکھا شریعت کے شپا مخ کے درواز وار پاسے رستو دے پا شریعت کے دو مخام تاریخ بدلی گی او سعودی عربو کی دا نظام دے التا مخام سارا دو لس بجی او تاریخ بدل شی زمان دل تا دا دیتا دا نور حساب بوئی دا نور شواروس پاسی بی روان دے دا دو لس بجی دا شپی تاریخ بدلی گی او اگه تا دا سپومه حساب بایی نو سپومه دا ماخام نه حسابی نو چه دا ماخام نه پس دا جمعرات پرست او دا جمعه دا روز ماخام پوره دی وقفه که سوک وفات شو دی دا جمعه پا شواروز که داخل نه چاوی زمان پا کلی که ماشم مر شو ایمان پی تلاوتو نکوی قیو کنه دا ضروری خونه نه انا پار خبر تلاوت ضروری ده پلوی سڑی بس ضروری نه ده انا سنت ده یا صحابی عمل ده نو چاپی علیف دا سورت بقرہ دا رنبی آیتو نو رستی پی ہوئی نو دا عام عمل نده را آگلی عام و صحابہ و کرام نده کرده آنا دا ضروری خبر ده اماشم خو گناہگار نی آخو دا مسلمان بچی نیق با جنت تزیدہ جنت یعنی وی شہاب لکا و سارا جنے دوی رضائی رونا خوین دے دے نو دا شہاب رو دا غبل خور دا مشر خور سر نکاہ تڑیلی شکر دیکی فرقون ای خواہ کدے دوارو دا پردے جن خز تیر او دلی نو صرف دا دی دو کسانو نکاح بندر نور روا دی دا دی جنے و دا الک بندر دا جنے دا دی الک رور سرم نکاح کولیشی او دا الک دا دی جنے نور خویندو سرم نکاح تلی او که دا یوی موری رو دلی دا الک دا مور نو جنے دا الک پٹولو زامنو بندر او که الک دا غا جنے دا مور تی رو دلی نو پا غا الک دا غا خزی ٹھولی لوریانے بندی دی لکه دا دا غا خزی لوش نو دیکی مختلف صورتو نی دا سڑی دی بیارا شی مالا چاوی باز خلق دیا جاما لینا یانو تا دمکے ورکی او پا بارا کی دار آگلی دا قمقل دی دا دمکے او پا زور چابانے کول دا دار دا دین بند نامی دا قمقل زان تا بتالی مانوی دا کار بندکے لیکن تا دا ڈگری چادر کرده دا حق چادر کرده دا خو دا قوم دا مشرانو یا دا حاکمانو کار دے چکم دے کی حکومت وینو دا حکومت کار دے اور چکم دے حکومت نی دا ملکانو مشرانو اغم دا علماء پا مشورہ بکائی دا سنا چی دو دری کسان جی دا چاپا دکان مرش چی دمرا پیسی را کم جہاد لزو اما قلب بچو دا خود دین بدنام ہے یا دا نئی دکان تورشی چی بس کار پری دے دا بے وقوف دی دا طریقہ نا دا امر بالمعروف ٹک تا پا خواگا طریقہ نصیت کولش خور ڈنڈی پا زون دا دار چاکار نا کب بینک والا دن زکاة کٹ کستا زکاة شو دوبارہ زکاة ورکول پتا نشتا
نکاح په وخت کې چې کومه آیتونه لوستل کېږي، خیر دی که ترتیب یې بدل شي، که د هغه خاص الفاظ هم بدل کړي نو هم کېږي نکاح. خطبه سنت ده، فرض نه ده. د نوح علیه السلام څومره عمر و؟ 50 تر پاسه 1000 کال عمر. او خخ به لبنان کې دی، لبنان کې یو علاقه ده هغې ته صفح الجبل وایي، د غرونو منځ ده، یو معره ده، هغې کې خخ دی او قبر یې دی، او په قبر باندې اسماء الحسنی لیکلی شوي دي. چاوی چې زناکار توبه علی قبلېږي چې سولی شي، نه دا دروغ ویلی دی، که ځان له څوک خبر نی او توبه وباسي خدای پاکی گناه معاف کوي. خدای د هرې غټې گناه د بخښنو وعده کړې ده، وی که زه غواړم زه به بخم. ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. خدای وی شرک نه بخم، او د شرک د لاندې چې څومره گناهونه دی زه بخم. دا چاته حق نشته چې پردی سړی دی وی او سنگسار کوي دی. توبه قبلېږي ها، چا نه یو غلطي شوي پټ دی، چا د ځان نه شرمی پټ دی، خدای پاک ته شراب اسکلی، زنا کړي، بل څه جرم یې کړي، به خدای ته دی توبه وباسي. سنگسارولو کوړې اچول پې ضروري نه دي، اخو حکومتونه و ګوان پې موجود شو اشری طریقه باندې، نو هغه د حکومت کار دی، د عامو خلقو دا کار نه دی چې په بل دې سزا ورکوي. دینه خو به افراد تفری جوړه شي، هغوی به راشي، دې سړوله به سزا ورکوي، د دوی پلار به ولي، رونه به ولي. سړی چې خپله لور په زینه وویني نو د ده ته حق د مرګ نشته، خپله ښځې ولیدله هم ده ته حق د مرګ نشته، ځکه دی به هم جج شي، هم دی دی هم به حاکم شي. نه دا د حکومت کاری چې غیر جانبداری، او هغه حقیقت حال واضح کی چې زنا هغه تاریخ پر راضی چې سنگساری پکې ده او که نه راضی، که سړی ښځې سره ناست دي خو دخول یې پکې نه کړی، هغه سنگساری کی نه ښکلی کی. پښتنو ته که دا اجازت و کینې لورې چا سره و خاندلو مې وجنې، نه دا به نه کړي. چاوی یو سړی یا زنانه ته تکلیف وي، فرض په ولاړو کې باقي مونځ په ناستو کې خیر دی، پانه سنت دی په ناسته کې، فرضو کې مرته د ناستې اجازت شته، خو که همت وکړي او فرض په ولاړو کې نو دو چند ثواب به خدای ورکړي. او نفل چې بیا په ناستو کې معذور ناجوړه سړی، هغه له د پوره ولاړې خدای ثواب ورکوي، چې بغیر عذره په ناسته مونځو کې سنت نفل نو نیم ثواب دی، او چې د عذر سره یو کې په ناسته نو پوره ثواب دی. فرض خو بغیر عذره به ته په ناسته نه کې. چا د سبا په مانځه کې سه آیتونه پرېښودل، خو چې دومره یې ویلي چې مونځ پرې کېږي نو مونځ یې صحیح دی. ښه ده جنازې مونځ کې شرکت کولی شي او کولی شي، خو زمونږ وطن کې خو زنانه نه راځي حرم شریف کې کوي، چونکې حج له تلي عمرې له تلي نو صفونو شاته ولاړې یا یو طرف کې، نو ښځه به هم جنازه کوي، سړی به هم کوي. خو زمونږ وطن چونکې مخبرو له ښځو تلل بند دي، نو جنازې سره به نه ځي، نو دوی ځکه د جنازې نیز ده او نه کولی شي. او که چا نیز ده که نه زنانه که حج له بته شوي الله اکبر وایه خورې، بس د هغې جنازه وشوه. لکه جنازه کې دا دوه سیزونه فرض دي، یو الله اکبر وینا، یو ولاړه. دا سبق پکې فرض نه دی، نو که سبق نه درته موای خیر دی. او جنازې نیت هم دا دی به جنازې مونځ کوم بس الله اکبر، په خولې وینا ته مجد نشته. سبا مونځ په پنځو آیاتونو کېږي او په کېدو کېږي، خو دا دی عادت نه جوړی، سنت دا دی چې د سبا مونځ له ګوګوت پکار دی. ویزه او دسو کوم بیا د متیازو ساس کې را نه ځي، نو ته معذور یې، ته ځلته کڅوړی ځوړنده کړه.
او هر منزل او دسکه و خیر دی که در منزل پا دوران که در نساس که لارش پا غیست او دست نماتیگی. سبحان ربی العلا فزیم که سبحان ربی العظیم و این امتکتا دوارا در خدای صفتو ندی. چه پلار موجودی در جینه نو که نابالغی نو پلار رو تپوس تاجت نشتا، او که بالغی خو پلار ته پته لگی چې زما لور راضی ده نو بس به نکاح کولی شي، ګوانو لیږلو ته اجت نشته. او که شکی پکې ځکه چې د بالغ اختیار د هغې په لاس کې دی، پلار یې په زور نشي واده کولی. نو که جینۍ وایي زه نه کوم دا سړی، پلار څه کوي که د جهان بادشان دا جمع شي د دې نکاح نشي کولی. خدای ښځې له د اختیار ورکړي، دا پښتانه ظلم کوي، لور یې پرې خپایي او دوی په زور واده کوي، نو دا ظلم کوي. بالغ جنه ته خدای اختیار ورکړی. یو جنه د حضور زمانه کې پلار چاله ورکړه، هغه راله نبی کریم ته وی صاحب زه پلار ورکړیم خو زما غځی نه دی، خو ستا نکاح نه کېږي، زه تازان. بیا هغه بیبي راله، قنسا د هغې نوم دی، وی زه اوس راضی یم خو ما زنانو ته دا ښودله ګوری چې په پلارم په زور نشي واده کولی، او د ښځو حق دی بالغ جنۍ څوک په زور نشي. نو که پلار یې ناست او دی یقین وي چې لور مې قبر ده او راضي ده، نو بیا خو اجازت ته اجت نشته مخکې نه. او که هغه ته معلوم وي چې پته نه وي چې جنۍ راضي ده که نه، بیا یې نکاح نشي تړلی، بیا به د جنۍ نه تپوس کېدی شي. چاوی نن سبا سی ډیګانې راغلی دی چې هغې کښې د عذاب قبر او د مرګ د فرشتو قصې چاپ کړي دي. دا ټول دروغ دي، د دې ګوری ما دا فرضي خبرې دي. ساولله به د پیغمبرانو ډرامې را شي، لکه بعضې ملکونو کښې شته زناور دي بې عقله، د صحابو د پیغمبرانو تصویرونه راولي او قصې پکې جوړوي. د عربو ملکونه په دې کښې ډېر کمزوری دي، زناور بغیر د سعودي عربو نه. چې هغې ما خو د پرچو امتحان ورکړو، خو د انټرویو زبانی امتحان دپاره مې پیسې ورکړې دي، اوس پرې ډېر خفه یم. خدای ته توبه وباسه. دا ده چې په دروغو چا امتحان پاس کړي نو په هغې نوکریم ټوله آرامه ده. جعلي سند باندې دا ممبران ځان پاس کوي او کونسلران ځان پاس کوي. که ملا کړي هغه هم حرام خور دی، که امي سړي کړي هم حرام خور دی. جعلي سندونو یا ځان لوالي نو په هغې چې څومره د ممبرۍ پیسې الي پرې ټول داسې دي لکه د خنځیر غوښه. دا خو په دروغو ځان پاس کړی. چاوي یو څیز مې د کال په نیت اغېشتی دی، خو هغه راته ویلي وو که کال کښې دې پیسې رانه کړې جرمانه به درنالم. نو جرمانې حق یې شته. چاوي په اخبار کښې د بواسیرو علاج یې دا لیکلی وو چې یا علي دې په اوبو دم کړي او بیا به دې ټیک شي. دا خو مشرکانه لفظ دی، علي صاحب ستا په لاس کښې د هغه په لاس کښې شفا ده. نه غلخور دې د اخبار ته چې دا ورکړی، د انسان نه به امداد نه غواړئ. یو خو جمدي انسان یې چې ډوډۍ راکړه چای راکړه جدا خبره، یو وفات شوي انسان نه به آواز ورته کوې نه به ته امداد. نه علي صاحب تا نه خبر دی نه ستا شفا په لاس ده. هغه شفا څوک ورکوي؟ والذي يطعمني ويسقين واذا مرضت فهو يشفين. ابراهیم علیه السلام وایي زه چې ناجوړه شم شفا رانه خدای راکوي. او زموږ د عقیده ده لا شفا الا شفا شفا لا یغادر سقما. علي صاحب ته، پیر بابا ته، یو بل ګوټ ته، پیر هغه ته آواز کول دا شرک دی. نه ستا آواز اوري نه د هغه د خیر مالک دی، نه تا ته را رسېدی شي. نو د ځان نه دا وهمي خبرې
دا د قمقل پیرانو زناورو جاهلانو او دا قمقل امامان او دا زړی پودړې خزه دا په دې قوم کې روانه. دا شرکی الفاظ یار چا چې اخبار کې لیکلې دي پام کاوه. یا الله وای یا علی ولی وای علی خو انسان سړی وجلې دی دروازه کې ورته سړی ولاړ وي مړی ځان نشي خلاصول او تا په خلاص کې او حضرت حسین نه قربا شم د هغه نه سر پرې کې کربلا کې خپل دې نشي خلاصول استاد مردار د نسوارو ډکې خولې له برارس جاهلانو نو عقیده کې به ډنګاډول نه صاف عقیده بلره چې دا کارونه خدای پاک وایي وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ که تکلیف درته درونه سیږي د هغې لرې کوونکي صرف خدای دی او که خیر درته در رسول غواړي څوک یې منع کولی نه شي. سورت یونس یولسمه پاره کې آیات. نو د خیر او شر مالک صرف خدای دی او خدای ته به آواز کوي هغه ستا آواز هم اوري ستا د خیر او شر مالک هم دی. د مور په سینه کې دا پیچا پیدا کړي دي ستا دپاره او د مور په خېټه کې چې وي ده د روزې انتظام در له چا کړو او دا ښکلې سترګې ګلالې او دا غټه مزېداره پوزه دا چا در کړې ده او باران د چا دی نور د چا دی سپومې د چا ده کائنات د چا دی. هغه ستړې شو انسان ته آواز کې خدای پاک وایي ومن اضل ممن یدعو من دون الله من لا یستجیب له الی یوم القیامه وهم عن دعائهم غافلون. دا هغه سړي نه به زیات گمراه بے وقوف احمق وی چې داسې چا ته آواز کی چې نه آواز اوري نه د ده آواز نه خبر دی او نه د خیر و شر مالک دی. دا هغه نه لوی گمراه لوی زناور او قمقل څوک شته. دا شپږشتمې پارې سر ده. او من اضل ممن یدعو من دون الله من لا استجیب له الی یوم القیامه وهم عن دعائهم غافلون. مړو ته به آوازونه نه کوي نه به د مړي نه سوال کوي. چاله پیسې ورکړي چې مال منافع راکوي د بینک په کاته کې اچولې دغه سود دی پا په پیسې باندې پیسې اخیستلې سود دی. زندق چا ته وایي؟ زندق تقریبا منافق ته وایي چې په خولې یې څه وایي. خو منافق دا وایي چې په خولې یې وایي او زړه کې نه مني. او زندق دې ته وایي چې د قرآن او د حدیث په کل احکامو کې د ځان نه تعویل کوي. حج څه ته وایي؟ حج وي کانفرنس ته وایي. نو که کراچی کې دی که اسلام آباد کې دی که خلاص. او مونځ څه ته وایي؟ مونځ دا سهار وختي ورزش ته وایي چې د سیند ځکه سلاوین وایي کوناټو خوځولو ته. نو چې سهار وختي د سیند غاړې ته وځې ورزش شو کې بس مونځ ادا شو. الله څه ته وایي؟ مرکزي حکومت ته. دا هغه طاعت بکې بند نه. او رسول څه ته وایي؟ صوبایي حکومت ته. نو داسې خلقو ته زندیقین وایي. زه خو مونځ منم خو مونځ سهار وختي ورزش ته وایي زه کوم کنه. او زه حج منم خو حج کانفرنس ته وایي زه کانفرنس کې فلان کې شامل شوم. نو دې ته زندیق وایي. دا کافر یې قطعاً. په لاس کې چا د مرغۍ نه سر کټ کا مردار دی. تمسه د خزه باندې سپردل ضروری نه دی د غسل نه پاره. خو چې ویختي دن نه سرمنه ته ورسي او به دا سی واچي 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 چې او به دن نه یقین راشي چې سرمن لمده شوه نو خیر دی که کم سه نه وینځي. او که یقیني چې او به ورته نه رسي لکه غوړ سری او کلکې کم سه کړي بیا به کم سه سپړي چې لاندې سرمنې ته ویختو ورسي او به ورسي. دس لاندې سرمنې لمدول ضروری دی خا د ویختو وینځل ضروری نه دی. خدا د خزه د پاره د سړی د پاره نه. سړی به ټول ویخته وینځي ځکه سړی ته خدا خریلو اجازت دی او خزه ته خدا خریلو اجازت نشته. هغه مجبوره ده او سړی مجبور نه دی. چاوی زمون کلی کلی دا ځکه دی چې جامع مسجد ته 3 کیلومتر لره دی. امون دا کلی دی سمره دی که دو جماعت ای پکی غط او یو دکان نیم پکی یا سکول پکی یا دا خانه پکی نو جمعی منز کولی شی پکی. او که نه سکولی نه دا خانه ای نه دکانی او دو دره سلور پینزو کور ای نو آل تا دا جمعی منز نکی.
دا دا میراث مسئلہ دا دا بے مال راش دا خطبی وقت کی چند دم کھاوے دا واعظ وقت کی کولش خطبی وقت کی سلام ہم بندی چندیم بندی دی قبریم بندی دی چاہ تا با دام نویا چی چپ شد خو خطباقی چی دا بانگ نا پسی دا پا عربی کی چی خطبی دا چی دی دا زی چی ناس دن دیتا درس وی واعظ وی نا دی حکم دا خطبی نا دی سری سنت کولی شی منس کولی شی تپوس کولی شی چاوی زمارو چالا پیسے ورکڑے وی زی نوکر کڑے زی نوکری سی کم انو کپا ناجائز طریقے رشوت ورکڑی او تو احل نوی او پاس کڑے نو بے خو خندا او کنستا حق ہو او پیسی تی اگوی غستے نو علاو بلا دا غی سڑی پا سر دا غی او سر پا سر لکا سپی چی سڑی پا سر غافی او تا دا مجبورے نا یو ڈوڑے ور غزے نو گنا دا سپی پا سر دستا پا سر نو نو بعد افسران سپی رشوت خواری مردار خوار استا حق تا تا بغیر دا رشوت ندک لکا دیر پتواریان تحصیلداران انتقال بدر پس نکے استا حق و تعالی ندرکے دا مردار خوار دی نو که تو حق وی لائق وی او تان رشوت غستی نو علا و بلا دا آغا پسا مانزن پس تا رکو نو پس دا بغی ربنا لکا الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی ملء السماء وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد ذو خدا ويم پخپلا اهل الثناء والمجد كلنا لك عبد حق ما قال العبد لا مال لما اعطيت ولا موت ولما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد دا به حضور کلنا کلوی زان لمز کی دے سڑے وئی او ذا جمع وقت کی بدا قوم لحاظ کے آغا بدا مختصر مخ کی چی مرتوی دا بوئی دا چی سوک درکون پگرزی دا زناور دی دا دوی مز دیر خطرناک تی درو مذہبونوں کی خو مز نکی گی زمون مذہب والاوی مز دا سی دے لکا سڑی چی رندی کنی اللہ سنے شلی او پا جب چاڑائی دقا مثال ہے یا دا ٹی وی مریض چی پوزا کی ساوی نور دا حرکت نی نبی کریم پا دولہ سم ربیع الاول مشہور دا خدا مدینے تاریخ دیار لسم او مکم و کرم کی دو لسم دا بار وفات چی ادیگی او پیدا شیو پاتم ربیع الاول دا برتوی ما اند جمعہ کی نشان دا خلق جوش او جشن پا بار ما اند مناوی حالا چی بار دا وفات واز دا بار وفات دا دی پنجاب ندار آئی کنی زمون پختانو با دیر وز کی خیراتو نکو نو دا جشن التا دا غوانو جلوسی دا رکشو جلوسی تمری جنڈی شنی جنڈی منظم کرے دیا لکھا نہ منظم خنا دے کرے جشن منا وہی دکھار بچو دادا پیغمبر تابی داری دا دو خان و جشن جلوس دا چیکلو دا رکشو دا پیران دیر جاہلانی اور دا غلط و خرافاتو کی خلق مبتلا چی انہا دا پیغمبر طریقہ منظم کرے پنجابیان با عرش شریف کی ورطے منظم شریف تکڑے دے نمون شریف نہ کہیں اور شریف کو زکات شریف ہم ورکڑے نہ زکات شریف نہ کہو گیارہویں شریف کو گیارہویں شریف سے شیر دا باندې خدای حق دے کہ شیخ عبدالقادر در باندې حق دا خرافات تی چیز من پا دے امتن کی دے زڑو پیرانو جاہلانو ملیانو او زڑو خوز روان کرد شیر علی نم سنگر قرآن شریف کے شیر علی نمشتا دا حضرت علی سے نم علی دے او کنیے حیدر و مور والا حیدر نم خیدو حیدر از مریتا ہوئی نم بہادر آگا دا خیبر پا مخا کی یو کافر سر مقابل کولا دا آگا مرحب نم پالوان بہادر روت علی سے حضور پاک وی علی ورش نو علی سے دا بدن ملک دا گو چیٹو او دا بنا دا مرحب برتوی وی تعریفنی خیبر بیانی مرحبو شاک سلاح بطل مجرب ٹول خیبر ما پی جنی چیز مرحب او مسلح پالوان جنگ کے بغوری بزدلی نکے نباجی زکے نو علی سے برتوی انا اللذی سمتنی امی حیدر کلیس غابات کریہ المنظر
زاغ سړیم چې مال مور نوم د حیدر خیره او زما شکل داسې ډرونی دی لکه د زمری بابا هغه پې غوزه وکړه د ده توره م پرېوت او ډال م پرېوت. علي صاحب هلته چوکاټ پروت و د دروازې هغې ته یې لاس کې او پیوی ویشته او مردارې اتو صحابو هغه یې لږ اوچت کړه هغه دغه چوکاټ او ده په یو ځل ویشت. نو علي صاحب نوم حیدر او کرار مانا حمله آور حیدر زمری هم د زمری په عربۍ کې یو هزار نومونه دي عربي دومره وسیع ژبه. عباس وای زمری ته، حمزه وای زمری ته، اسامه وای زمری ته، حیدر وای زمری ته، جعفر وای زمری ته، دا ټول د زمری نومونه. نو عربو به د حیواناتو نومونه کېښودل لکه شاه فهد، فهد شتا ته وای. نو دغه نومونه مې اسامه، عباس، جعفر، حمزه، دا ټول د زمری نومونه دي. د بادرې علامه ده. زموږ نومونه خو ډېران شو چیتې دی. څوک وایي چې شیر علي نوم په قرآن کې راغلی دی؟ موږ خو قرآن شریف کې دا نه دی. څوک وایي چې خدای دی؟ العیاذ بالله، دا خو جاهلانو خبر دی. کشف المحجوب د داتا گنج بخش کتاب دی، د تصوف کتاب دی، بعد خبرې پکې کمزوری دی. او داتا گنج بخش دا نوم غلط دی، د شریعت د قواعدو دا پنجابیانو وخې دی. داتا گنج بخش ورکون کی د خزانو، خزانو ورکون کی خدای دی که انسان دی. نو دا نوم یې مشرکانه دی، خو پنجاب خلق هغې سره هندوان پاتې شوي دي. نو ټول رسمونه او رواجونه یې د هندوانو دی او مشرکانه دی. گنج بخش خو خدای دی، د خیر و شر مالک خدای دی. په عقیده کې به ګورې شک شبه نه کوي که اولیا دی که بزرگان دی، هغه خدای ته محتاج دی. چاوی شاه عبدالعزیز صاحب کتاب لیکلی کمالات عزیزی، دا خبانه دلی دلی نو چه بگورم که دا شریعت دا قواعد و مطابق خوڑی رخ دا عالم خو مبارک سره ده، خدا کمالات عزیزی معنی ده کرتر. وی دا سیده چه حضرت امیر معاویه صاحب دا خپل دوی دا پارا یزید دا پارا بیعت اغشت اوٹ، او دا سیده آقا بعض یو لوی صحابی دی مغیره ابن شعبه او دا کوفی گورنر رو اگه حضرت معاویه سیبتوی پا جن یو کس مقرر که زکر دی خلقو که اختلاف تی ستا پا جن دی خو سرگندی گی نا خدا یرا دا چور پا که پرد تی بیا با یو لوی انتشار پا امت کراش. نو تو داسی او که چی پا جن یو کس مقرر که وی سو وی زوی دی وی زوی من آقا وی نا وی زوی که دی صلاحیت شتا جنگونه کرو دا استنبول جنگ آقا کرو یزید او حضرت حسنین دوانا ور رونا ور سرو او ابو ایوب انصاری ور سرو. ابو ایوب انصاری لوی صحابی دی آج حاد که وفات شو ناغوی چکم جای پوری فوج رسی ما آخری زی پوری ور سر نو وفات شو لاشی آخری زی پوری ور سر خود استنبول فتح گرانا و ناغی نمو قسطنطینیا. نو دوی تی واپس که دل نو دا قسطنطینیا مشر خبر رو لگا یزید تا چې دا خپل مړی ملرکه کنی مونږ به وغورځو. دور ته خبر ورولېږه که زمونږ د مړي قبر تم ګوتې کړې نو په شام کې چې ستاسو څومره مخبرې دي او ګرجي دي دا به ټولې تس نس کړ د نارتو قبر بس هغې والا ګوتې وتمړې. اوس په هغې لوی زیارت دی استنبول کې او بادشاه چې مره تلل څومره خلافت لغنو هغې جومات کې اوس هم خلک ځي، عظیم جومات اولته کې دستار بندی کې. نو حضرت معاویه سے دا امت دا مصلحت دا پارا آنگا دا مکن مشرک اولا جنگونے کڑیو تیر اندازی و پدے کی مشہور دا خجودا خبر دا چی خدای پاک سر یو غلط کارو کی دا غید دا وجہ نا بدنام شو ناغا
امیرانو ته پخوا اوس عربو کې دا طرز زه چلتم چې بادشاہ وفات شي د بل بادشاہ دپاره بیعتونه نو گورنر په هر ښار کې مشران راځي او لاس ورکوي وی ابایوک لفلان علی طاعت الله و رسوله فی المنشت والمکره دا دعا لاس کوي دا اوټو د هغې یو نماینده دی وی زه تا سره بیعت کوم د فلانکي دپاره د خدای او د رسول د طاعت مطابق نو اوس مدینه منوره کې چې شاه سعود وفات شو زالته وم او شاه فیصل دپاره د حکم نو هر گورنر سره به د علاقې مشران راتلل او لاس به یې ورکاو نو دغه شان په مدینه منوره کې گورنر و د هغه نوم مروان حضرت معاویه صاحب شام کې دمشق خبرې راولېږه چې د یزید دپاره بیعت والی نو هغه د مشران نه وغوښتل نو درو کسانو چل ولوکړ یو د عمر صاحب زوی عبدالله ابن عمر یو حضرت حسین یو حضرت عبدالله ابن زبیر عبدالله ابن زبیر چې واورېده مکې ته یې خپې وکښلې وی نه کوم او حضرت حسین چې راغی نو امیر ته وایي زه خو یوازې نه یم ما سره خاندان دی او نور مشران دي نو ټول به راشي په جرګه کې نو خپې ته وکړ نو د شپې ځان مکې ته ورسوم چې امروان ته وایي زه ځان یې درنه
وی زمون پکلی کې د جمعې پس په خلک تبارک الذی وای نو تبارک الذی وای نه هرش په غورا ده خو ځان لره غلی ده داسې نه چې امام باندې دا قرض شي او هغه امام وایي او خلک ورته ناست دي نه هر سړی دې ځان له وای او هره شپه دې وای ځکه ثوابونه یې ډېر دي او د قبر عذاب خدای پاک د دې صورت د برکت وجن قضا عمري په دین کې نشته او د شریعت د قواعد نه خلاف عمل دی. خیراتونه هر وخت ښه دي هغې دپاره شریعت وضع نه دی مقرر کړی چې کله بس ناجایز پکې نشته. که په لاره سړی روان وي میږي ډېر مجبورن په هغې قدم ږدي نو خیر دی. یو ښځې سره دولس یا دیارلس تملی کالي او آمدنې څه ذریعه نه دا به زکات ورکړي که خاوند خاوند باندې زکات نشته په دې شته شریعت دا هغوی کالي کم وساته دومره سونه به څوک سکي چې کور پرتی شریعت دې ته کم قایله نه دی. زمونږ دین دا غواړي چې پیسه دې خورا ورئ چې عمل پې کېږي دته پې فایده ورسي دته پې فایده ورسي دته ما سره 500 لکه روپۍ دی جیب کې میخې دی کور کې دا هغې څه فایده شوه او چې تقسیم یې فقرا نه ورکې یا په کار استعمالوې په تجارت کې نو د هغې ډېرو خلکو ته فایده رسي. نو شریعت د خزانې ساتلو قایله نه دی. نو د اونیمو تولو ته چې کالی ورسېد دا خزانه ده نو زکات پکې راځي او چې اونیمو تولو نه کمی نو دا د ښځې یو ضرورت دی نو ضرورت باندې زکات نشته. کالی دی کم کی خرچ دی کی پکانو سکے خدا چی خدای خکل پیدا کری دا خکل اخلاق نکو کالی نی نم خکل دا او چی بے خوند دی او دا کانو نی دا که کنو سمتی جورش تاویزگیری خلق دا چی کئی دا زرر دا پارا دا فدیر مجرمان دی او سی دا تاویزگیری پیشک و ساتل خمی دی دا اکثر دروغجنې دا نجومیان دا دشناسا دا په بادارونو کې چې ناست دي او بوډونه یې لګولی دي هلکه زناور خپل قسمت معلوم کړه چې ستا به ټولو مرد اوزلې د بل اوزل معلومې او د خپل اوزل نه نه یې خبر نو دوی له به نه ورځې نه به په دې تعویزونو یقین کړه نه به د ساحرانو نجومیانو له ورځې دا د دې زړو ښځو او دا زاړه پیران او دا قمقل ملایان دا کارونه د زړه په بیماری کې چې اکدم څوک وفات شي خدای به انشاءالله د شهادت درجه ورکړي. خدای پاک دې وبخښي دا بیبي چې وفات شوې ده. چانه چې درې رکاته لمونځ شوي په فرضو کې او بیا درېو ته پاتې پاسې دی به څنګه کوي دې کې دوه طریقې دي. زمونږ د عالمانو حضرت امام ابو حنیفه وایي دوه رکاته به وکړي بیا به قیده وکړي بیا به یو رکات وکړي لکه د ماښام په شان زه دنه په دې طریقه تلي دي نو چې څنګه طریقه باندې تلي دي نو هغې شان به کوي او یاران یې وایي چې نه یو رکات دې وکړي بیا دې قیده وکړي او دوه رکاتو ته به جدا پاسي خو په وروستي رکات کې خیرت نشته تش دی او په اړمبي کې به وایي زما خپله د امام ابو حنیفه قول خوښ دی چې څنګه در نه تلي هغه شان ته وکړه نو یو دوه رکاته وکړه بیا قیده وکړه بیا یو رکات ته پاس خو کېږي دواړه. چاوې زموږ جومات ته چارو جی راوړوې امام راته یې پام کړو نه خورئ ټولې ته راوړه غیر الله په نوم څوک نه کوي د خدای په نوم کوي ښه په طریقه ورته ښه څوک د خیرات نه به منع کوي خو یې روزانه کوي چې کله موسې کوي روانه. د جمعې پرس په پړومبي رکات کې سید الکائنات به الف لام میم تنزیل و سجده وي او په دویم رکات کې به یې سورت دهر وي. موږ خپل جومات کې همدغه وایو
او دا د کتابونو د احادیث کی پار کتاب کې نازل کړ. دا خلک امامان زمون په وطن کې تبارک الذی وی د جمعې پښما دا نه راغله. تبارک الذی هر سړی دی وی ثواب دی پکې. خو د جمعې شپه خاص کول یا په امام مقرر کول دا نشته. او الف لام میم تنزیل او سجده راغله دا پار کتاب د حدیث کې په عنوان دی چې سید الکائنات به د سبا په مازه کې پړم بیا رکعت کې کم صورت وی او دویم رکعت کې به کم وی دا به وتر کې به کم وی وتر کې به پړم بیا رکعت کې سب بحث مرب کلا لا وی په دویم کې به قل یا ایها الکافرون وی او په دریم کې به قل هو الله احد وی دا د غی عام معمول او د ماسوتن په مازه کې به کله د سما او شقت وی دا صورت ته او سجده ده پکې دا باغ ګولا زمونږ امامان چې کوم راغلي دي هغه نو یو چې کوم نه دي راغلي هغه وایي ما پوهېده پخوا پیرانو هغې به د دین نه نوخوه دا زاړه رواجونه بدعت دا په هغې کې پا شکر دی تبلیغ راغی اسلامي مدارس راغلل او د کتابونو درس تدریس راغی ښکلی خلک و هغه په هغې به د قصو کتاب کې یو شي ولیدم یا به د پیرانو په کتاب کې ولیدل تصوف هغې به څه دلیل نو حجت به نو هغوی به پې عمل شروع کړو. دا پیران چې جلوسونه ملوسونه با جلوس څه شی دی؟ دا زموږ د پیغمبر طریقه ده. اصحابانو دا کړی دی، د هغوی شاګردانو دا کړی دی. دا څه شی دی؟ جلوسو مخصو میلاد النبی جلوس داسې عباس کار دومره بلفونه بلول دا ټول عباس کار دی. د زړه په هغه په خوشحالي دی او خو زموږ د ایمان حصه ده. د هغه محبت زموږ د ایمان حصه ده. هغه پیغمبر د خپل امت نه په دې خبرو نه خوشالېږي. ادا وایي چې زما په طریقو عملو کې او دا سامانو په طریقو عملو کې پوزیشن سي. دا چې کوم خلک دا کوي که نه هغې اصل عبادت ختمېږي. کوم قوم نه چې اصل دین رخ شي هغې په رواجي خبرو خپل دین ساتي لکه د شیعګان یا عیسایان دیم د هغې نقل کوي. دا څه شی دی؟ صحابه و کرامو دا کړل. دا غی نزیات عاشقان سوکو چرا آغانی کو دا آسی خبر بے پیدے نیت بے سیوی محبت دا حضور پاک پکو خود تاریخ غلط دا ہر عمل دا پارد بسی زون شرط یوم دا چی دا خدای پا نمی کے دویم دا چی دا حضور پاک او دا صحابہ پا نقشے عمل ایکے کدا خدای پا نیت نینو شرک تی جوڑی گوری آکاری او که دا حضور پاک او دا صحابه پا طریقه نینو دین بیدات جونیگی نو نیت خی خکولی منگه مسلمانان دی خکولی خلقی نیکانی غٹی گیری غٹ پٹکی سادرونه خو نیتی بانده شبه نکو دا حضور پاک پا محبت کی بکنی خو طریقه غلط آدا نو هر نیک عمل دا پا بنیادی دو شرط داری اول دا چی دا خده دا پا را بکن دویم دا چی دا حضور پاک او دا صحابه پا طریقه بکن چې دا نی پکې نه بے پکې بدی راځي. بے خبر سړی د ځان نه دین جوړ کی د دین اصلي نقشه خو په دې طریقه ختمیږي. اوس پنجابیان دي ځناور اور شریف کو اور سی خدای مردار کا قمر میلا قمر میلا څه شی منظم کړی نه مونځ شریف نه کوم اور شریف کو زکات هم ورکړی زکات نه کوم گیارمی شریف کو پدې شریفانو پسې لاړل وی پټان جانې ته رمضان جانې پټان پیش او روزه پیش روزي بننی سي دنا او اور شریف بکې قبر نه وتاويږي انه که ظالمانو قبر نه سوال کوي که د خدای نه سوال پکا قبر خدای عبرت ځای دی چې ته ځان ته په مرګ را یاد کې آخرت پر را یاد چې دا د ښکلې پاکه هستي خخه ده زما بسې انا بسوان نه په خپل مالک نه لري خیر او شر یو اني سوک مالک نه امرګ نه پس خدای پاک مالک خدای قرآن شریف نه وای دا قسم کتاب نه وای چې حقیقی ده په اړه مقرز نه لري چې پیسې در سره نشته حقیقت در باندې نشته وی ما ته یو شی ویلی چې زما د پلار د قبر خدمت کوه زه به 1500 روپۍ تنخواه درکوم. پام کوه
قبر سے خدمت ہی. قبر تا چی دا ناس تی منجوریان دا خو مردار خواری پا قبر تا چی پیسی ورغور زولی لکا سن تا چی دا ورغور زولی دا قبر خواند خو نالی دا خو مڑی تزان پا پا عبادت نزدے کے دا بنکی چالے ورکوے خدای دا دے ثواب دے بزرگ دورا سوا نرسی او چی پا قبر تی ورغور زولی دا لکا دا اندوانو کارا غید اغجو کری او پیسی پا ورغور زائی اسی چی دے او فاصل آرے چا اونی ولی چا قبس کرے دا میاگانا کران مردار خواری دا غیتا ناس دی دا چاہے بعد خلق قبرونو کی بانگ ہوئی اور دا ہوئی چھے حضور پاک دا ساتھ سے پا دا دروغ ہوئی حضور پاک پا قبر کی بانگ ندی ویلے انا صحابانو ویلے دی خالص دروغ ہوئی قبر بانک قبر کے نگر آگلے بانک پا جماعت کر آگلے چاوی او سڑی بانے مصیبت راولے سنو از مکی خرسہ کے پا کاروبار شروع یو بل دو سو لے پیسے ورک ورطے ہوئے دا زکاة تے پاگو زکاة کی کن کی کہ کاروبار کے دمرا پیسے ہوئے چھتا مالدار ہے حد ترسی اے خوب زکات نالی او کنا غپ قرض وی بے غشتیش چاہے بعض چیزوں نے لکھ لی چی دین وجل نہ منع راغل اگے کھلا ٹھون دے سورت ورتا رہا بے کی ہوئے وجل نہیں دی پکار او میگیم پا زور وجن ندی موسیٰ علیہ السلام پا او دا میگو پا سونا ناس تو چل تا میگی با ٹک پر کھڑی دا باز غٹ میگی چی ما آگا وخم سے بھی نجدہ کئی ما آگا دیر قار جنو را دیر خوش شاگر تا وی اسو دا ودا ٹولا ٹولا سونا اسو دا خدا پاک بار تا وحی رو لیں گا چی خوار لی یو میگی او دیس و دل ٹول دا والے کہ میگی زرر رسائی لکا پکور کی پکوٹا کی سامانو چنو دا سے دارو اور تواچا میں اور طرف چس گلی مچھے سڑے و جلش رمبا ملا چر جک دا وجل من اخماتا ندا معلوم او دا لاتو دا مچھے را دا مچ را آنے یو سڑے روزانہ اسلام آباد تزی مثلا ریور دے او بیار آسی دیو پلارا سفر مسکی یلتا ممدا سفر کے کلی کی بپورا کی چاوی دا حضرت عائشی دا پارت برکاتا نفر دا ویتر واجب نمخ کی دا کی دا سنگا دی سوام بخلق و خیر دے خدا راقلی ندی پا حدیث کی آزویم حضرت عائشہ خودیر مبارکہ دا جنتی دا ذکر قرآن شریف کی صفت راقلی مور پلار یاد کسر کوزیا مور پلار دے کمزوری مردی نا لوی بزرگ پس خیرات کو مور پلار پس والے نہ داغڑا بانے سخ نشتا اور دا مور پلار در بانے حق تے عائشہ بی بی خلی مبارک ہے نا دیکھ شک نشتا اور مور پلار یاد ہے خا دا مور پلار حق پا قرآن شریف کی ویلی شوی دی چی ضروری دی اور فرض ام پا جند ام پس تا مرگ چاوے منگ دا مولانا تقی عثمانی صاحب نے تپوس کو جو بینک میزان سنگھ دے اگوی دا پہ اسلامی طریقہ بانے منگ روان کرنے بس چاکر تلے کے لئے سیدہ اگوی میں برم دے ما تا دا بینکو نو دا اگوی نظام نہ دے مانا چاوے چی غاخونو کی دا وقی پوٹی نخطی ہو دی غسلو کی رسو تی پوٹی روزی غسل شوی دے کنا غسل شوی دے یو سر دیر اغلاگانی کری خوست و باو باسی خدا پاکی معاف کئی بلکو خو کاغا چانے چغلا کری اغور تا معلومی او دسر پیسی وی نو ور دکی او که پیسی ور سرنی نو معافی دیتی اغوار
او که ورته معلوم نی او دل خدای پیسې ورکړي چې څومره غلاګانې کړي هغه مره د خیرات وکړي او دا دې وایي خدایه د چا په ما چې حق دی دا د هغې په ثواب کې ته منظور کړي هغې ته یې بدل ورسوي چې ده ته نه معلوم او چې معلوم یې ضرور به ته معافي غواړي یا به ولا ورکړي خپله شي. قوم سما کم دی آباد دی؟ سبا یمن کې دی، یمن کې یو علاقه ده هغې ته سبا وایي. جئتک من سبإ بنبإ یقین، هلته خاو او د بلقیس بادشاهي وه او بادشاهي هغې به د نور عبادت کوه او ملا هدهد دا یاد لرئ د هغې به علم هیچا سره نه وي بغیر د خدای د ذات. پیغمبرانو ته خدای خبر ورکوي د غیب، کله چې خبریې نو د وو اسمانونو ځمکو د لاندې څیز نه یې خبر کړي او چې کله یې نه خبرې د دروازې نه بهر نهمی خبر. سلیمان علیه السلام سونه بادشاهي پیریان دیوان ټول مسخر، قرآن شریف کې دا بیان د حاضری اغشته د مارغانو ځکه هغه باندې به مارغانو سورې کو هی ملا هدهد پکې نشته. څه شو؟ خدای وایي وتفقد الطیر فقال ما لی لا ارى الهدهد ام کان من الغایبین لو عذبنه عذابا شدیدا او لاذبحنه لیاتینی بسلطان مبین. دا ملا هدهد څه شو؟ بی اجازه ته تلل یا خو به حلال کړ یا به ولا سخت عذاب ورکړ یا که څه معقول عذر یې پیش کړ. لږ ساعت پس راغی وی چرته وی وی صاحب یو ملک مې ولیده وجدت امراتن تملکهم ولها عرش عظیم. یو ښځه مې ولیدله ښه ده بادشاه ده او بیا بادشاهي ده سبا خار کې وی ښه خو د انور عبادت کوي. وی خدما دا خط یو ساغیل زه ګورم چې تریشته او سلیمان علیه السلام تا پته نه ملا هدهد تا پته ولګه زمو ښکلی پیغمبر علیه السلام و سلام جنگی موتی ته صحابه لیږلو چې خدای ورته خونه په منبر ناسو او هغه ټول میدان د جنگ ورته خدای خونده. وی فلان کی جنډا واغشتا هغه شهید شو، فلان کی جنډا واغشتا هغه شهید شو او سترګو نه اوښکې بهدی. وی اوس خالد واغشته د خدای تورې د هغه په لاس فتح شو. خدای ورته خو معراج ته تلو چې راغی بیت المقدس ته پوسونه تکېدل وی ما خو هغه وخت کې هغې ته توجه نه ورکوله. حیرانو خدای راته وی غم مه کوه زه برته بیت المقدس سرګند کړم. حتیم کې ولاړو بیت المقدس ته یې کتل یو نیم هزار میله نه وی څو برجې دي وی دا دي وی څو دي دا دي خو چې خبر نو یو زنانه تمبوړه زوله وی څوک یې وی زینب وی کومه زینب وی دا عبدالله بن مسعود ښځه وی قرازه بی بیانو یو ځل دا دی پوره هم چې غیب علم صرف خدای سره دی. خدای پیغمبر ته چې خی خی ورته او چې نه خی نه خی ورته مالک هغه دی. نو یو ځل یو بی بی کره به مازیګر کې شات ولا هغې ورکو شات و شربت. نو چې دا نور خبر شو نو دې زنانو کې خو سیالي وي وی زه بس هغې سره به مینه پیدا شي ځکه مونږ سره شات و شربت نشته. وی راځی یو چل کو دا قرآن شریف کی بیان دے پہ یو کب دیر شما پارک چه تا تا در نزدی شی اگه با محبت کهو بی بیانو سر نلتا با ارتو قربان ستا دا خلینا خود کیکر بوین زی کیکر بوین دا غنو خوا پیازی ام ندی خوڑ لے او او گین را خوڑ نا اگه با تا توی چه ما خوشات سکی نیر نلتا با ارتو چه شیر چی دا اگه شات و مچه دا کیکر پا گلونو ناسته وینو دا زکا پا کی بوین را غلی وی نبولی کرد چلا اگر توی خورمان ستا دخلی نخو بویزی وی سب بویزی وی دا کی کر یه ما خو کی کر ننخلی وی تاسس کلی دی حفظه کرم دا شات و شربت سکلی دی وی شیر چی اگر دا شات و مچه پا اگر گلون و ناستی وی اگر بوی بگی وی خچ دا بوی کی بی خو وری تا تویم زبا بی شات نسکم خو بل چا تو نوی او حفصه خبر نشت گروس دا بی بیان دا مجوری دا دو خبر او قسم او خواه چه بی بنس خدای پاک زورم رو لگل یا ایوها النبی لما تحرم ما حل الله لک تب تغیم رضانت ازواجک والله غفور رحیم قد فرد الله لکم تحلت ایمانک والله علیم رحیم وی داوال قسم دیو خواه دا پاک سیز نا دا بی بیان دا ذات گوری حلال سیز بدا نارامه دمرا سخت خطاب پیرا
نو بیا چې خدای نو بی بی تی پاتی شا پیو جہاد کی او قرآن شریف کی بیان دے پات اللہ سوا پاک دوی لان اس پتا ورطن لگی چی عائشہ بی بی پاتی شوید اب بارتا تلی وہ خافلہ روانا شو چرال خافلہ نو بے منافقانو گڑی وڑی خبر شروع کری حضور پاک تا کپتا لگی دا خب قافلے تا بیو چی ادرے گئے دو زمان بی بی پاتی دا چراش خبر تینو یو می اشواحی نرات لیا او خدای پاک او سر یو می اش پس وحی را نو چه خدای پاک خبری دا اسمانونو دا لانده و دا زمکو دا برده خبری او چه نی خبری نمار توی دا ریب علم صرف خدای سارا دی خدای پاک ولیکن یسو را غیبی ها دیم من ارتدان رسول علم غیب دا خدای سارا دی خدای چه کم پیغمبر تا خیاب مروخه دا دا قرآن شریف بیان نو قوم سبا پوری مرتوی چه سلیمان علیہ السلام دونو بادشاہ دی دیو بادشاہ ننو خبر او ملا حدود ورتا خبر روڑ چاوی منگ خدا کپڑو کاروبار که یو ڈرامو والا رازی کپڑے رانا لی ورکاوا کپڑے خرسول نوان او کپیگی چی دا خود ڈرامے کی نو بے پریزگارو سارا معاملہ کوا نصیحت ورتا ہوگا خو خرسول نوان ہے نن سبا دا سحر و معجزه سفر دی نن سبا معجزه نشتا معجزه دا پیغمبر سرائی ار گلبدین محمدین شابدین پیران دانی دا خوبه جادو گوری اسی فوتوگان اغشتل خنده او شناختی کارد او پاسپورت دا پارا روان تصویرون و فوتوگان تیلیویژن پکتو که اختلاف ته سو علماء وی روان ده زکر چه دا ولار تصویر نی دا متحرکی لکه اینا که سڑی گوری دی روان دی اینا که مفکاری یا شیشه کی گوری خپل زانتا یا پاوبو کی گوری زانتا نو دا والار تصویر نی دا ختمی گی نو دیر آوا کرد بعض خلق دا جمعی پرس درود و دعا دا پارو دری گی دا بیداتیان دی نو دا راغل دی نصابیت لیکن پا ناس تا درود شریف که پا والار درود شریف ورائی نو قرآن شریف پا دا درود شریف نزیاد دی زکا دا خدای کلام نبی قرآن شریف هم پا والا روائے زناورو دا رزان نا دین جوڑائی نا درود شریف پا ناستا وائے قرآن شریف پا ناستا وائے ٹک تک پا والا اسے والا رائے اور روانی خیر دی قدیت عبادت و سواب موائے کدا عدب گنے دا درود شریف نبی دا خود پاک دا کلام عدب خوزیات پا کر دی اب ایم پا والا روائے ہاہو کوئے دا دی پیران دین خرابه دا جاهلان پیران پزور دین کی زیزان خبری جوڑا ہے کسوڑی نا رکو پاتی شی نمون زین کی گی زکا رکو بل زین شکولے او سجدی چونکی دو دی نا آگا که یو دن نپاتی شی بل زین کولش آگی کی ترتیب نده خلاصه شریف کو چاویلی آگی کی دا گران زیده والترتيب في ما اتحدت مشروعيته في كل ركعة وفي كل صلاة دا گرام زیر پکی یو زیر که دا چی جنه پا یو وعده رازی دا پلار نده رازی او پلار رازی دا جنه نده رازی دا جنه ره معتبر دا خواه دا جنه چی سخ وخی اغبای لار پہ جبر نشکون دا زمون دا پیغمبر تعلیم دی الایم احق بنفسها من ولیها خز بالغ عقلا اپ خپل زام زیات اختیار لري دا ولینا دا پلارنا دا رورنا دا ترنا دے ولی خز رحمه تبارد ٹک تا خز دی اخیار ہے دا دے زرک راولی چی مور پلار خوزا ما خیر خوا دی
جذباتی فیصلہ نہ دا پکار کلا یو الگ سرا خوخی هغه به چرسی وخیجی پوډری وخیجی پرونه مالا مسئلہ را را دا بعض خلق رشتی تا گوری او بے دا خزی رضا تا نگوری یو سڑی دا خپل روار لے لور ور کرده او روار دا غنو خو دا خزی نو خوخ رن بیش پینه ورتوی زمانه پکار دا ما خوخنه او جنه دا آیا دا وجه نا پلار چونکی ور کرده نو نه حکال مال پرون مسئلہ را چه نه حکال تیر شو نو ور سر نزدیکت شوی ده انوالا نان فخر علی کی سنگ بکری ما دا الگ دوال و لائق تے و دا پلار دا دی جنے زیاد لائق تے چھے والی ورکے روار دی پتن در دیو لگی چھے دا غب خواہ خانہ دا والی ورکے دا جنے جن تبا کے ظلم پا خوزو کی گی خلق پوی جوڑی دا اسلام کی دی نا اسلام کی نشتا دا دا جاہل شیخان قمق الخر پلور خوربان ظلم کی والی ورکے دلا روار دی چھے پتن در دیو لگی ستالور نه کالب زرندلا بالغ جنه دا غی پسر با سمر تیری اما سمر خواپای ما ای که زمان اختیار وی دا علک پا میالاو دی زرند کنه چه ظالم طلاق ہے که نه کالب دی بند ساتلی دا نی طلاقه پر رسمی طور او نی خزکه نو دا خزکو وین زوانه دا اما وی اول ظالم پلار دی او بیرا خواون دید ما ته وی سنگه بای سنگه بات وی آغی وی چاله بی پریدو چی دم را پینزلا کرو پیرا ما وی بستا خودی تا خلا وی خلا که پیسی قستیش خو ظالم دلی چی پلار ور کرده پا نکاو نکا شریط شوی دا اس اختیار دا خاون دی و خاون ظالم دی نی خوزا کئی نی پریدی پینزلا لکرو پیرا وی دا معاشره دا زمون ده او دا دا خاندانی نکاگانو نجوری ده ما شما بای وی دا می رواره لورکڑا لکه ظالمه ستا ستا روار ده دا دی بخاون نه پیدا که بیرست و خپای جنه او غالکیم نکه او پا زوری ورکه جرگو کی زدتلیم اما ورطوی داره تاسو تم بی قطعان بلور خور پورا کتوالی نورکه انا به دا چاپ نم مقر کرے چه دا می ماما زوی دی بس ور میکنی نا جنه بانده ظلم مکر الو خلابیان بار چپتی رکی نو کریو کی عرب و تلاشی عجم و تلاشی پاوٹولو کشپی کی جنه بانده والے ظلم کر نا چی لویشی عقلشی بالغشی بے روارلے ور کرے خدا غینا بتا پوس کرے خدا غیل اختیار ور کرے اختیار دا دی مختمہ وے کنی دنیا و آخرت کے بس ظالمانی ہیں عبداللہ رضی اللہ مقدمہ آلہ یو جنہ کالج کے سبق ہوئی یو الگ سرات لینا غدوی بے کوشش کری دا درے مسئلہ اور جنہ پچھل والکیالتے ہیں نشکری دا بیر آ رسول دا وی وجنوی مال رمائنا اگی وی ماں نکاتا نہیں لینا اور بالغا وان ٹک تا غلط گا رہے کرے دے معاشرے سر مناسب نو خود وجل حق نشتی زمون پختانا اول دا زناور تو گارو کی بیلور خور وجل نو وجلیم ناروا دی او دا دا مخ کے نوار کولم گناہ دا مجرم دے او بیر وارا بسوک سکی دا خورایی بسوک سکی چی آغا ستا دا غنے ستا دا لور سر محبت نی دا خود تا پخپل لور ظلم کیا نو قطعاً ما شمانی مور که نیک سڑی تا گوره روار بسوب سکی چی بد عمل ہے ظالمی دا دی جنگو طول گناست دا دقی خلقو پا سر دا ما ورطاگی چی کالج تم لگل جنه و قطع بالی غوا ولی منور کولا چاوی اتحاد بین المذاہب دا پارس تجویز دی تجویز دار چھے یو بل مشران ہوتا دے کنزل لکے پڑا چھے نار تسے دا پارتا دے جنگو نا دا پارتا لکے تبلیغ دا پارتا جنگو نا دا پارا مزے دا پا بارا کی مصیبت دے
جاهلان پیر او جاهل مولا قوم په غم اخته کړی دی او قوم په جګړو دی. ولې په څه شي وجنه یو بل یا باڼه کې او دی تیرا کې افریکا دواړه مجرمان دي او دا دواړو ځای دوزخ دی. مردار مری ځکه څه د ایمان او د کفر جګړو خو نشته. پس څه جګړه کړه سی جن سی جنگ یو څه په خپل قامه کړ دی. مخ امام قوم ته دی راغلی خو ښي او ګس طرف ته مړولی شي. دا حضور پاک ښکلې طریقه دا وه چې کوم مانځه نه پس په سنت نو نو قوم ته به یې مخ کړې او چې کوم نه پس په سنت و نو کور ته وته. د جمع دعاګانې لکه زموږ وطن کې چې رواج دی دا نه ابوی کړي دي نه څلور واړو یاران. خو زموږ دا بعضې علما کوي ځکه چې دوی په مانځه نه پوهېږي د مانځه په مانه نو سنت یې مه ګڼئ. که سبزي د امام او د مقتدي تعلق تر سلامه پورې دی. سلام نه پس د هر سړي اختیار دی که زی کور سنت کوي که جمع تنی ساری کې ځان نه دعا کوي دا اختیار دار. خو موږ عامو خلقو ته د کور د سنت نه وایو ځکه بیتی پاتې کېږي. نو سنت دې وکړي بیدې ځي.